پښو د اگست باندې مونږ دلته کې خامخا ځان لا مونږ یو مشر ملمر اولو او د کیک د کټکېدو یو پروګرام مونږ دلته کو په بازار کې د یونین طرف نه کومږه مونږ سره تیر شي پیرا ریمولای سبزې سره راغلو دا غي نه مخکې چې مونږ اوسم ګورو او ستراتلم کې لپاره ان شاء الله تعالی مونږ خپل سوپر سټار پخر پاکستان پخر کارتلنګ پخر زمان سره براولو او د کیک د کټکېدو به ان شاء الله هغه نه پروګرام وکړو هغه راغواړو امنیت کړو مده ان شاء الله راځي به خپل خوشحالي وکړو دلته یو کارلنګ نه به د خوشحالي ورکو د مرګ لپاره خوشحالي ورکو وته د پاکستان د یو او یایم کلیزی په لړ کې مایا ناز اوپنر بیټسمن فخر زمان د خپل والد سے فقیر گل فقیر تنظیم تاجران کارلنګ مشر حاجی فرمان غنی او محمد ایوب ایوب سره په ګډه د جشن آزادۍ کیک کټ کړو په دې موقع فخر زمان قوم ته د جشن آزادۍ مبارکي ورکړه ابي خپل پیغام کې وویل السلام علیکم زیم فخر زمان او زما طرف نه د کاټلنګ والو طرف نه بلکې ټولو پښتنو طرف نه او ټولو پښتنو ته ټولو کاټلنګ والو ته زما طرف نه زموږ د فیملی طرف نه د 14 اگست چې څنګه انډیپندنس ډے دا په دې ورځ زموږ د ښکلې ملک آزادي حاصله کړې وه نو تاسو ټول ته دا ورځ مبارک شي او زه به تاسو ټولو ته دا وایم چې ستاسو نسونه کیدی شي د خپل خوږ ملک په ترقی کې کردار ادا کې او چې څونه دا عظیم ملک مونږ نور عظیم جوړولی شو نو چې دونه پکې مونږ خپل کردار ادا کړو او زه به تاسو ته ووایم چې بس د ځان ډېر خیال ساتي او زما والد صاحب مونږ سره ناستې زمونږ د کاټلنګ د حاجی فرمان صاحب زمونږ سره ناستې او ایوب بھائی راغلی ډېر ډېره مهرباني او تنظیم تاجران دا غي ډېره مننه دا غي نن دا کیک هم راوړلی و زمونږ دوه ورځې په خوشحالۍ کې نو دا غي ډېره مننه او د ځان ټول ډېر خیال ساتئ